مهمه پاملرنه دغه ویډیو د پروپاګاندا گیم له مستند فلم څخه راخستل شوی چې د شمالي کوریا په اړه جوړ شوی دی او په دې ویډیو کې به د شمالي کوریا په اړه د وښتو عجیب او غریب معلوماتو په اړه خبرې وکړو مګر مخکې له دې چې په معلوماتو پیل وکړو په چینل کې د سبسکرایب لاري زموږ ملاتړ وکړئ تر څو تاسو ته لا جالبې ویډیوګانې او معلوماتونه راوښباړو لومړی معلومات د شمالي کوریا د پلازمینه پیونګیانګ په اړه د 3 میلیونه وګړي پکې ژوند کوي په دې ښار کې یوازې هغه خلک ژوند کولای شي چې ډېر پوي او زکاوت لرونکي خلک وي او یا هم د ښه صحت خوندان وي بغیر له دې ډلو خلکو څخه نور هیڅ چاته هم اجازه نشته چې په دې ښار کې ووسیږي د شمالي کوریا په نور منطقو کې بیا د متوسطې درجه او د غریبي طبقې خلک ووسیږي د نفوس دریمه برخه یې د فقر تر خط لاندې ژوند کوي همدارنګه هر کال د نوی شمیرنې لمخې د نړۍ په لسو هغه هیوادونو کې سومال او شمالي کوریا لومړی ځای نیسي چې ډېر فساد کې ښکېل دي دوهم د شمالي کوریا په حدودي سیمو کې داسې کلی جوړ شوي دي چې هیڅوک هم پکې نه اوسیږي او د دې سبب دا ښودل شوی دی چې نورو ګاونډیو هیوادونو غیرت راوپاروي او هغوی ته خپل زور ور وښيي د دې کلیو د جوړولو پلان د جنوبي کوریا له یو ډول خاصو تبلیغاتو لیکونو څخه غلا شوی دی چې هغوی هم دغسې کلی لري دریم شمالي کوریا خپل وګړو ته ډېر درواغ وایي مثلا هغوی ته وایي چې د شمالي کوریا څخه بهر اوسېدل ډېر سخت او ګران کار دی او همدارنګه ډېر بد کار هم دی په جنوبي کوریا کې د غذا او د خوړو سخت بحران روان دی او په بهر نړۍ کې بیا د دې څخه هم ډېر وضعیت خراب دی ټول بهرني هیوادونه له شمالي کوریا سره حسد او کینه لري او له شمالي کوریا څخه ډاریږي څلورم په شمالي کوریا کې په هرو 15 کلونو کې یو ځل انتخابات ترسره کیږي او په دې انتخاباتو کې فقط یو کس ولاړ وي او هغه هم هر ځل د شمالي کوریا اوسنی حاکم کیم جون اون وي پنځم په شمالي کوریا کې کارګران د ونیش په کور ذکر کوي سره لدی چې یو ورځ عمومي رخصتي لري مګر په زیاتره وخت کې په دې رخصتي ورځ هم کار کول ته مجبوریږي له دولسم څخه د فارغینو ته سمدستي د حکومت له لوري مناسب کارونه ورکول کیږي او خپل کاری ژوند پیلوي شپږم د شمالي کوریا په حدودو کې دننه حکومت په ټولو موسیقي آلاتو باندې پوره ولکلري اوم د شمالي کوریا لادي اوسیدونکو سره دومره معلومات نشته لکه څومره چې د بهر نړۍ لادي خلکو سره دي ځکه چې هغوی ته د انټرنیټ د کارولو اجازه نشته مګر ډېر محدود او هغه هم حکومتي طبقې خلک دي چې انټرنیټ ته لاسرسی لري همدارنګه دي هیوادوال نشي کولای چې بغیر د حکومت له اجازې څخه کمپیوټر ولري او یا کمپیوټر استعمال کړي اتم کچېری د شمالي کوریا کوم وګړي د سیاحت او له تعلیمي سببونو پرته هیواد پریخود نو د خیانت تور پرې لګيږي او په دې تور بیا محاکمه کیږي او کڅوک بیا له هیواد وتښتیدل نو بیرته راولي تر څو د اعدام حکم پرې عملي کړي نهم په شمالي کوریا کې د نړیوالو اړیکو خدمتونه نشته عام خلک نشي کولای چې له بهر نړۍ سره آزاد اړیکې ولري فقط یو څو محدود سیم کارتونه شته چې د حکومت له اجازه وروسته د نړیوالو اړیکو خدمتونه ورکوي که څوک د دې قوانینو مخالفت وکړي نو سزا یې مرګ ده ټول دغه قوانین د شمالي کوریا هر وګړی له بهر نړۍ څخه به خبره ساتلی دی او نه پوهیږي چې په بهر نړۍ کې څه روان دي لسم په 2014 کال کې شمالي کوریا د خپل لمړني مشر او رهبر کیم ایل سون د زیږیدو د 115 کلیزې په مناسبت د غورز په ډیرو لوی او شاندار عسکري مراسمو ولمنځله په شمالي کوریا کې تعلیمي نصاب ډیره مضمونونه لري چې ریاضي کیمیا او نور علوم کې شامل دي خو په دې ټولو کې چې ډیر اهتمام او توجه ورکول کیږي هغه مضمون د شمالي کوریا تاریخ د کیم جون او د هغه د کورنۍ په اړه مضمون دی د شمالي کوریا وګړي په دې باور دي چې د هغوی لومړنی مشر او رهبر ډیر لوی قدرت درلود د 15 کلونو څخه پورته هر وګړی د لومړنی رهبر تصویر د شعار په توګه ځان سره ګرځوي د
اوسنی حاکم کیم جون اون ولادت د شمالي کوریا لپاره نوې دور ګڼل کیږي. نوموړي په درې کلنې کې د موټر چلول زده کړي او د بعضې رسمي سرچینو په وینا د شمالي کوریا اوسنی حاکم د خپل ژوند تعلیمي دوران کې زر کتابونه لیکلي دي او په ټول شمالي کوریا کې د موسیقي په اړه ډېر پوهیږي. د شمالي کوریا وګړي په دې باور دي چې کیم جونګ اون د اوبو او هوا په برخه کې ډېر علم لري او داسې مرحله کې دی چې کولی شي هوا ته تغییر ورکړي او هر کله چې وغواړي نو کولی شي باران ووریږي. د شمالي کوریا وګړي په دې باور ول چې د لمړني رهبر او مخکینی مشر په مړ کېدو سره یې ټول هیواد له منځه ولاړ او د هغه د مرګ خبر یې په ژړاګانو او واویلاو سره بدرګه کړ. په شمالي کوریا کې سیاسي مخالفین او د نظام انتقاد کوونکي نیول کیږي او زندان ته وړل کیږي چې د هغوی لپاره ځانګړي جوړ شوي زندانونه دي او هلته بیا د هر ډول جسمي او روحي عذابونو لاندې نیول کیږي. سره له دې چې د هغوی فکر ته هم تغییر ورکول کیږي خو بیا هم په آخره کې ترې د اعدام حکم عملي کیږي. کلونه مخکې د شمالي کوریا په نوم هیواد موجود نه و بلکې د کوریا د خلکو دیموکراتیک جمهوریت په نوم یادېده. همدارنګه د جنوبي کوریا په نوم هم کوم دولت موجود نه و بلکې نیول شوې مستعمره وه. کله چې کوریایان د استقلال او ازادۍ اخیستلو ته نږدې شول نو ترمنځ یې اختلاف پیدا شو او په دوو برخو وویشل شول چې اوسني دوه دولتونه پکې منځته راغلل. په لومړیو کې د شمالي کوریا وګړو ټول کارونه په لاس ترسره کول. په دې وروستیو کې وکولی شول چې د کار په برخه کې ځان له نورو سره برابر کړي. د شمالي کوریا د وګړي میاشتنی عاید $800 دی. په دې پیسو کې 90% حکومت ته د مالیې په ډول ورکوي او هغه ته یوازې 10% معاش پاتې کیږي. په شمالي کوریا کې د ریوګیانګ د هوټل ودانۍ چې 115 پوړه لري د نړۍ تر ټولو لویو هوټلونو څخه شمیرل کیږي. پلان و شوی و چې د دې ودانۍ کارونه په 1909 میلادي کال کې بشپړ شي خو تر اوسه پورې دغه ودانۍ بشپړه نه شوه. په 2012 کال کې بیا فقط د دې هوټل بهرنی منصهر او شکل جوړ شو تر څو له بهر ښکلی ښکاره شي او د ښار ښکلا ورسره جوړه شي. په دې ښار کې ډېر لوی د لوبو میدان هم شته دی خو لوبې پکې نه ترسره کیږي. فقط د عسکري پریډونو او عسکري او نظامي ځواک ښودلو او همدارنګه د نورو ملي مناسبتونو لپاره په کار وړل کیږي. له بعضو هغو شیانو څخه چې په شمالي کوریا کې منع دي، د شمالي کوریا د مشر نوم غلط اخیستل، په بعضي ممنوعه وختونو کې د شراب څښل او یا هم د حکومت له رسمي اجازې پرته د کمپیوټر کارول دي، او هر کله چې څوک په جرم کې محکوم شي نو د لوبو په میدان کې د ټولو په وړاندې سزا ورکول کیږي تر څو نورو ته عبرت شي. د شمالي کوریا په اړه بل عجیب خبره دا ده چې مجرم ته یوازې سزا نه ورکول کیږي بلکې د نوموړي کورنۍ او راتلونکي نسل ته هم سزا ورکول کیږي. چا باندې چې جرم ثابت شي نو معاف کول یې نشته. هغه او کورنۍ سمدستي زندان ته لیږدول کیږي او تر هغه هلته وي تر څو چې د مرګ وخت یې راشي. د شمالي کوریا لمړنۍ رهبر د بهرنیو او خارجي فلمونو ډېر مینوال و. د هغه سره د بهرنی فلمونو یو لوی مجموعه و. همدارنګه یې بهرنی پروډوسران تختول او په هغوی باندې به یې فلمونه جوړول. د شمالي کوریا کمپیوټرونو کې د مایکروسافت وینډوز او ریت هات لینوس پروګرامونه کارول کېدل تر دې پورې چې هغوی د خپل کمپیوټرونو لپاره ځانګړی پروګرام جوړ کړ چې ریت سټار او اس نومیږي. په 90 میلادي کلونو کې وروسته له هغې چې کوریا 3 میلیونه وګړي له لاسه ورکړل، هر داسې بندیزونه ولګېدل چې هر ډول واردات او صادرات یې بند کړل. د طبي مواردو د نقص له کبله یې د کیمیاوي موادو په ځای فاضله مواد د ځمکې د پارو په ځای استعمالول. سره له دې چې ډېر سخت قوانین لري خو بیا هم په شمالي کوریا کې د چرسو او بندو سکل او پرې تجارت کول جواز لري. وګړي کولی شي چې په آزادانه توګه په بازار کې دغه توکي واخلي او خرڅ کړي. له زرو څخه فقط یوازې یو کس کولی شي چې خپل شخصي موټر ولري. هغه هم د حکومت مسؤلین او د فوز مشران دي او عام خلک له بسونو او نورو عامه مواصلاتو څخه ګټه اخلي. له همدې کبله په شمالي کوریا کې د ګڼه ګوڼې او د لارې د بندېدو مشکلات نشته. ویل کیږي چې
حکومت په شمالي کوریا کې د ویښتانو لپاره محدوده اندازه ټاکلې ده او هر څوک چې له دې مخالفت کوي نو سزا ورکول کیږي. نارینه نشي کولی چې له 15 سانتي مترو څخه خپل ویښته اوږده کړي او ښځې له 300 څخه زیاته اجازه نه لري. په شمالي کوریا کې هر ډول عقیدې ته اجازه شته چې وګړي یې ولري، خو هیڅوک نشي کولی چې خپل دیني عبادت او مراسم پر ځای کړي. په 2013 کال کې بعضي مسیحي کوریایان له دې کبله اعدام کړای شول چې د انجیل په طریقه یې واده ترسره کړی و. د شمالي کوریا ټول نفوس تقریبا 25 میلیونو تنو ته رسیږي چې پکې 2 میلیونه یې یوازې فوجیان دي. په دې ترتیب د ټولو وګړو 15% کې فوجیان تشکیلوي. په دې هیواد کې اټومي بچې هم شته چې په سیاسي پیښو کې د وسلې په توګه کارول کیږي. شمالي کوریا ډیرو لوګو سیلانیانو ته اجازه ورکوي چې له دې هیواد څخه لیدنه وکړي او دا هم د ډیرو پیسو په مقابل کې. یوازې هغه هوټلونو کې اوسېدای شي چې حکومت یې ورته ټاکي. همداراز یوازې له هغه ځایونو څخه لیدنه کولی شي چې د حکومت لخوا ورته اجازه ورکړل شوې وي. همدارنګه د هوټل څخه د باندې وتل او ګرځېدل د حکومت له اجازې څخه پرته ممنوع دي او د دې ترڅنګ بیا په ډېر پام سره هغه کسان هم د حکومت لخوا ټاکل کیږي چې سیلانیان ورسره د خبرو اترو اجازه لري.